أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. سورة احزاب اول کی مسئلہ توحید و تشجیع و په تبلیغ باندې پاسا دا مسئلہ ورسوا کافرانو منافقانو خبره ممنا ورپسې مثالونه چې په یو سینه کې دوه زړونه نشي کېدی، په یوه خېټه کې دوه زړونه نشي کېدی. کم چې ستاسو بیبیانې دي تاسو ورسره زهار کړلی نو هغه ستاسو میاندې کېږي نه. کم چې تاسو ورته په خولې باندې ویلي چې ته زما زوی نو هغه زوی کېږي نه، څو پورې چې هغه د بل نه پیدا دی نو هغه ستا زوی کېږي څنګه؟ نو بیا حکم همداو چې هغې ته آواز کوئ نو د هغې د پلارانو په نامه باندې ورته کوئ، د بل په نوم باندې ورته مه کوئ. باید سړی آواز کوي نو د پلار نوم اخلي نو د خپل چې کوم پلار دی نو هغه ورته وایي، بل ورته مه وایي. دا د انصاف خبره ده. که تاسو پلار نه پیژنئ نو رور ورته وایه، رور باندې آواز ورته وکړه، ملګري په نوم باندې ورته آواز وکړه، د هغه خپل نوم دی نو په هغې باندې ورته آواز وکړه. ها که خطا شي نو خیر دی، لیکن که په قص وایي نو دا ګناه دی. وس دلته کې دا خبره ذکر کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم زیات اولاد مومنانو د پاره د هغې د نفسونو نه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم زیات شفیق دی مومنانو باندې. مومنان په خپلو ځانونو باندې دومره شفقت او دومره رحم نشي کولی څومره چې پیغمبر پې کړلی او پیغمبر پې کوي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم زیات رحم کون کے دے، زیات شفقت والا دے، زیات اولاد دے. دارنگے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زیات اولاد دے دا اطاعت چې داغه اطاعت دی وکړې شي. دویمه خبره دا کوي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانې هغه د امت میان دي پاتې شوه د خپلولۍ خبره، هغه بعضې د بعضې نه زیات حقدار دي په حق د میراث مسله یې نو هغې کې به بیا
چې کم زیات خپلوان دي زیات نږدې دي نو هغې ته به میلاویږي. بیا د وعدې تذکره وه چې د پیغمبرانو نه هم وعدې اخیستې شوي دي. د دې وعده اخیستې شوې ده چې تاسو ته کم څه موږ درلیږلي نو دا خلکو ته ورسوئ. ټولو پیغمبرانو دا خبره منل وه او په دغې باندې عمل یې کړلی او خپل لوظ یې پوره کړلی. الله وی قیامت کې به تپوس کوم، هلته به تپوس کې څوک رښتیا وایي څوک دروغ وایي، هلته یې پته ولګي. بیا به ښکاره شي. ورپسې تذکره کوي کوم چې صورت کې نوم دی، صورت کې چې په کم نوم باندې مسما شوی دی د هغې تذکره شروع کوي چې هغه غزوه احزاب دی، غزوه خندق دی، د هغې تذکره کوي. خلق راجمع شو، راغله بر طرفنا کوس طرفنا را روان دي. کم چې منافقان خلقو د هغې زړونه کاږه شو، زړونه یې مرو ته راتله، ګمان یې کاو مؤمنانو باندې، پیغمبر باندې، په الله باندې بد ګمانونه یې کو شروع کړو. دا منافقان دي د هغې خبره کوي. هلته کې خواوشا کې چې کوم اوسېدو هغې ته یې ویل که لاړ نه شئ ګورئ، که لاړئ ګورئ خطره ده. هغې بعضې چې کوم منافقانو یهودیان بنو قریظه والو هغې لوظ مات کو، د هغې سره بیا وروستو خبره شوې ده، د هغې تذکره به راځي. النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتهم، نبی زیاد حقدار دی د اطاعت د مؤمنانو د پاره د دې د نفسونو نه. وازواجه امهاتهم، او د پیغمبر بیبیانې دا میان دي د دې. دویم النبی اولی بالمؤمنین، نبی زیات نزدې دی، زیات رحیم دی، زیات شفیق دی مؤمنانو باندې. من انفسهم، د دې د خپلو نفسونو نه، د دې د خپلو هم جنسونه. وازواج امهاتهم، او بیبیانې د پیغمبر هغه میان دي د دې امت د دې مؤمنانو. واولو الارحام بعضهم اولی ببعض فی کتاب الله، او واولو الارحام، او رشتہ داران بعض د دینا زیاد حقدار دي د بعض نه فی کتاب الله، په کتاب د الله، په کتاب د الله کې، په قانون د الله کې. من المؤمنین، د عام مؤمنانو نه، د مهاجرانو نه. الا ان تفعلوا الى اولیائکم معروفا، مگر دا چې کوئ تاسو د خپلو دوستانو سره د عرف مناسب، د عرف او د شریعت مطابق. کان ذلک فی الکتاب مستورا، دا خبر ده په کتاب کې لیکلی شوي. یو خبره د میراث ته، میراث بچا ته میلاویږي. میراث کې چې کله نږدې یې نو لرې هغې ته محجوب وایي، محروم ورته وایي، هغه ته میراث نه میلاویږي. لکه د یو سړي پلار شتي، نیکه شتي، سړی مړ شو نو پلار ته به حصه میلاویږي، خو نیکه ته به نه میلاویږي. ولې هغه لرې دی رشته دارۍ کې. سړی مړ شو، د سړي بچیم دی، زامنی دی، لونه دی، نوسیم دی، کړوسیم دی، نو نوسو ته کړوسو ته هغې ته میراث نه میلاویږي. چې کله د سړي خپل بچي شتي نو د بچو ته نه میلاویږي، ځکه چې لرې دي. دغسې نو د سړي خپل بچي شتي، رونو ته ترونو ته نه میلاویږي. نو کم چې لرې دي هغې ته نه میلاوي. نو اولو الارحام بعضهم اولی ببعض، رشتہ داران
بعض د دینا زیات حقدار دي د بعضنا فی کتاب الله په کتاب د الله کې په حق د میراث من المؤمنین د مؤمنانو نه د مهاجرانو نه د نور مؤمنانو نه د نور مهاجرینو نه الا ان تفعلوا الى اولیاءکم معروفا مگر دا چې کوي تاسو د خپلو دغه دوستانو سره د عرف مناسب د شریعت مطابق کوي شریعت ویلی یو سره چا د پاره وصیت کوي یو حکم دا دی چې لا وصیت لوارثین د وارث لپاره وصیت نشتی چې کوم وارث ته هغه ته میراث کې برخه ملاویږي هغه د پاره څوک وصیت نشي کولای بل دا چې وصیت کې پردیس لري د پاره کوي لکه دلته کې وې الہ اولیاءکم خپل دوستانو سره تاسو کول غواړي مطلب چې میراث خورونه علاوه نور دی لري دی ملګری دی دوستان دی خپلوان دی د سره خکړلی خېګړې کون کی دی نو هغه سره یو سره خکول غواړي نو وصیت کولای شي او هغه وصیت بنافذ کیږي په درېمه حصہ کې درېمه حصے نه زیات وصیت نه کیږي کان ذالک فی الکتاب مستورا دا خبر د په کتاب کې لیکل شوی دا قران کې لیکل شوی مسله دا په کتاب کې دا په احادیثو کې دا و اذا اخذنا من النبیین او کله چې وعده واغسته موږ د پیغمبرانو نه لوز داغي ومن کا استان ماغسته ده ومن نوح نه د نوح علی السلام نه ماغسته ده ابراهیم علی السلام نوم د موسی علی السلام نوم د عیسی ابن مریم علی السلام نوم واخذنا منهم او اغسته ده موږ د دینه میثاقا غلیظا مضبوط لوز مضبوط ته کلک لوز ته اغسته ده دستی شیو وصیتو د دې لوزو د دې چې د دین با تاسو رسوي هر یو پیغمبر دین رسول له د مخکینی پیغمبرانو نه پکې دا لوزو ماغسته شیو او دا وو د بل زمنګا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عزت او تعظیم د پاره قبل سے راضی پیغمبر کا تاسو تراغه لتؤمنون به ولتنصرن آخری پیغمبر کراغه تاسو په دور کې راغه نو تاسو په ایمان راوړی او تاسو به امداد کوئ خبره لکوډي پدې باندې ده چې په الله رب العزت ته پته و موسی علیہ السلام د موسی علیہ السلام په دور کې رسول الله صلی الله علیه وسلم نشی راتله ولې د موسی علیہ السلام او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې په منځ کې ډېر لوی فاصله ده زرګاو کلونه دي عیسی علیہ السلام په دور کې رسول الله صلی الله علیه وسلم نشی راتله ولې هغه کې ځان لا 1500 کال فرق دی 571 کې رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا شوه نو 571 دی نو بیا چې وسره د رسالت خبره میلاو کې نو شپږو سونه اوړي نو شپږ سو کال وروسته به راځي او الله ته معلومه ده دا وروسته راځي نو ولې وته وي عیسی علیہ السلام ته ایمان په پیراوړي موسی علیہ السلام ته ایمان په پیراوړي امداد به کې کو دی مونږ نوح علیہ السلام ته ابراهیم علیہ السلام ته نور پیغمبران ته دا داغه شان ظاهری چې داسې او پیغمبر دی چې داغه غټ شان دی ګوره کاغه یو اوموندو نو بیا ودن خپل پیغمبري پاتی بیا خپل پیغمبري پرچار بنه کوي
بیا چې کلمه وای نو داغه کلمه به وای. هغه پیغمبر دی چې هغه آخري پیغمبر دی، خاتم النبیین دی. داغه نه وروسته بل پیغمبر راتلونکی نه. دا مسلمانانو عقیده ده. دا الله رب العزت مخکې ویلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی د کې براشي رستو دا پیغمبر چې موږ را لېږل نو دا څوک دی؟ دا خاتم النبیین دی، آخري پیغمبر دی. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم شان ښکار کول، خلقو ته ظاهرول، دا غي د پاره نو الله لوز واستې دی. او پیغمبرانو تاسو به دین رسوي، تاسو به توحید بیانوي، تاسو به د شرک رد کوي. که رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو په دور کې راغی نو هغه باندې ایمان براوړی او داغه امداد بکوي. یو خبره بل راځي، بعضی خلک وسوم لګیا دي پیغمبران وې ژوند دي، نو ژوند دي خو هغه د دنیا نه اخواته ژوند کې دي، د ژوند نه انکار نشتی. څوک د ژوند نه انکار نشي کولای. پیغمبران دي که نور دي که هغه ژوند دي خو هغه د پاره اخوا بل ژوند دی، هغه د دنیا ژوند نه دی. نو بعضې خلک چې کم لیکي کم وای دا کم چې پیغمبران دي اولیاء کرام دي هغه څه کوي؟ وای وینصرون اولیاءهم ویدمرون اعداءهم. غلط وای، د شرک خبره کوي چې دغه اولیاء کرام دي، دغه پیغمبران دي، د خپل ملګرو امداد کوي او د خپل د دشمنانو د ملګرو د دشمنانو داغي بیخکندی کوي. دا خبره چې ګینه دا شرک خبره ده. هغه کله کولای شي هغه دنیوي ژوند ختم شوه دی، هغه ته بل ژوند دی، هغه ته برزخی ژوند وایي. هغه کې دلته دنیا ته نشي راتله. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دغه خلق چې کم په جنت کې دي هغه ته وویل شي چې تعالی دنیا درکو، دا ټوله دنیا ستا شو، دنیا کی چیزیں دا ټول ستا شو، دنیا ته لاړ شو واپس او اینا زنظم ما چې کم نعمتونه لیدلې کم چې ما ته میلاو شوي دي زه اوس دنیا ته نظم اپ علیین کی دي نیکان خلق علیین کی دي داغي ارواح، او کم چې بدان دي نو هغه په سجین کی دي. سجین د جیل وته وي، ادا الله جیل له نو د انسان د جیل نه وسره نشي را خلاصې ده، نو د الله د جیل نه مسر اخلاص. خلق چې وای نو غلط وای، سوي وای ارواح راغلي، سوي د جمعې په ورځ راځي، او څوک سوي او څوک سوي، غلط وای. پوخا خلق وې ویالګه اولنې ما خام دوی ما خام درې ما خام دا او کوي او زری ور کوي، ولې ارواح راغلي په بلې ناسي ګوري چې دا خلق څه کوي، زمونږه څه تذکره کوي کنه کوي، او موږ د پاره زمونږ په د پاره څه ور کوي، صدقه او څه خیرات کوي کنه کوي. نو زری ور کوي هغه خوشاله شي او روان شي په رڼا کې لاړ شي، او که تاسو ورنه کې ناغي مې تیار شي، بیا چې تیار شي او څه ونه ویني نو خپشي، بیا چې رواني ډغري وي او رواني په تیار کې. دا خلکو خبرې وي، درو خبرې وي. حال دا چې دغه اول ماخام دوی ماخام درې ماخام په باره کې کتابونه لیکي چې د دې ورکول دا ناجایز دي، دا مکروه دي، دا بدعت ته. وسو خلق یادی جو چا په کمیټه کې شروع کړل هغه کې ور کوي، الګ اعلان وو کی الکا کورنا الګ ټول راځي ډوړې تیار ده، هغه ډوړې خوراک دا
مکروه خوراک دی، دا د بدعات خوراک دی، دا بد خوراک دی، دا جایز نه دی د هغه چا د پاره چې هغه کور اشتی کور ته رسېدې شي ډوډۍ دا او دی بیا هم دلته کې ناسته ډوډۍ خوري پرلتی والله. بعضې پکې وایي موږ چې د جنازې رځو خو دغې د پاره وریجو د پاره ځو، وریجې پکې هلته کې چې جنازه وشي اعلان وشي هلکه وریجو راځئ، هلته کې مړی دغسې پرېږدي او ځي په وریجو باندې اخته شي. یو ځای و تلی ومه جنازه چې وشوه خلک روان دي قبر له او هلته کې اواز پکې کېږي هلک راځئ، هلته کې خلکو دیګ ته جوکار ووې خلک شروع شوې مجمع شروع شوې وری شروع شوې خلک لګیا دي، یو طرف ته خلک قبر له روان دی او بل طرف ته خلک لګیا په وریجو باندې ور سر شوی دی. وایي دا خو موږ دغې له ځو وریجې به چا پلار پرېږدي یو هلته کې قبر دی دا خښۍ وایي موږ خو دغه تلي یو د دغې وریجو دپاره دغه ناجایز خوراکونه دا مکروه خوراکونه هلته کې وړی کېږي. لیسأل الصادقین عن صدقهم دې دپاره چې الله به تپوس کوي د رښتونو نه د هغې د رښتینوالي وعد للکافرین عذابا الیما او تیار کړی الله کافرانو دپاره عذاب درناک. النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم نبی زیاد حقدار دے، نبی زیاد شفیق دے، نبی زیاد حقدار دے دے اطاعت، نبی زیاد رحم کون کے دے مومنان وبانی من انفسهم دے دے نفسنون وازواج اماتهم او بیبیان دے پیغمبر دامیان دے امت دے مومنانو واولو الارحام بعض مولا ببعض فی کتاب اللہ او رشتہ داران بعض د دینه زیات حقدار دي د بعضو نه په کتاب د الله کې په حق د میراث د مؤمنانو د مهاجرانو نه الا ان تفعلوا الى اولیاءکم معروفا مگر دا چې کوي تاسو د خپل دوستانو سره د اور مناسب شریعت مطابق. کان ذلک فی الکتاب مستورا دا خبره ده په کتاب کې لیکل شوی. و اذا اخذنا من النبیین میثاقهم وکله چې وعده واغسته موږ د پیغمبرانو نه میثاقهم لوز داغي ومن کاستانم لوز اغسته دی ومن نوح نوح علیہ السلام نو ابراہیم و ابراہیم علیہ السلام نو موسی علیہ السلام و عیسی ابن مریم علیہ السلام نا واخذنا منهم میثاقا غلیظا اغسته موږ د دین مضبوط لوز. لیسأل الصادقین عن صدقهم دې لپاره چې الله به تپوس کوي د رښتونو نه د هغې د رښتینوالي خبره یو کړوانو رسولي ده که نه ده رسولي نو هلته کې بل نه به هم تپوس کوي تاسو ته خبره رسول وه هغه به وایي چې را رسولي وه نو هلته کې کافر دي نو عد للکافرین عذابا الیما تیار کړی دی الله کافرانو دپاره عذاب درناک. الله رب العزت موږ له قرآن و سنت باندې عمل کول توفیق راکړي.